بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید لرم چې ښه به وئ. راځو په مایکروسافټ اکسس کې مونږ نن دریم نمبر کلاس اخلو. نو پراني کلاس کې مونږ په کی باندې خبره وکړو. دلته راځم پرایمری کی. پرایمری کی څه ته وایي؟ مونږ د شاید یو تعریف کړی و، دلته بیا هم راځم. A primary key is an attribute or a set of attributes in a table that uniquely identifies each record row in that table. Yeah, a primary key must contain unique values and cannot contain null value. د دې مطلب څه دی؟ ګوره، پرایمری کی هغه ځانګړنه ده چې اټریبیوټ یا د ځانګړنو مجموعه ده چې په جدول کې هر ریکارډ یا قطعه په ځانګړي ډول پیژني. صحیح شو؟ پرایمری کی چې کوم دی یو سیټ د چا د دې ځانګړنو دی چې هغه په ټیبل کې یو مشخص ریکارډ تاسو ته په ګوته کوي. پرایمری کی کې ارزښتونه باید تکرار ونه لري، یو یونیک وي او خالي نل نه وي. یعنی مطلب دا ده چې یو که چېرته موږ په کوم فیلډ باندې پرایمری کی ولګوو نو موږ یو خو به دا نل وي، مطلب ډوپلیکیټ به نه راځي. دویم دا چې دا به نل نه وي، مطلب نل چې دا به خالي نشي پرېښودلی. په دې کې به یو نه څه خامخا موږ اډ کوو. مثال یې ما دلته راوړی دی. فرض مثال تاسو یو ټیبل جوړ کړئ، په هغې کې موږ لیکو رول نمبر یا آی ډي نمبر یا سټوډنټ آی ډي، هر یو نوم تاسو ورکوئ. په دې باندې موږ پرایمری کی لګوو. بیا راځو هغه کې نیم کلاس. اوس رول نمبر 1 2 3 1 2 3 راغلی دی، خو یو 2 2 3 3 داسې نه دی راغلی. ولې دې باندې پرایمری کی لګېدل دی؟ نو دا یونیک ده، یعنې ډوپلیکیټ جوړه نه لري. د هغې نه وروسته نیم احمد دی، علي دی، حمید دی او فلان فلان. کلاس دی، دا لسم دی او دا په لسم کې، دا په نهم کې دی. دا یو نل نه پرېښودل کېږي دلته که تاسو وګورئ. دوهم دا یونیک دی، یعنې دا ډوپلیکیټ نه دی. دلته په رول نمبر کې هر زده کوونکی په جلا ډول پیژني، نو دا پرایمری کی ده. کله چې تاسو پرایمری کی ولګوئ نو دا د دې پرایمری کی ښه والی دی. ښه، نیکسټ راځو دلته نه کیز آف مایکروسافټ اکسس. په ډیټابیس یا په مایکروسافټ اکسس ډیټابیس کې عموما شپږ مهم ډولونه کی کارول کیږي. نمبر 1 2 3 4 5 6. نمبر 1 کې موږ سره چې کوم دی هغه پرایمری کی ده چې دته موږ اصلي کلي وایو. دویم چې کوم دی هغه کاندیډیټ کی ده چې هغې ته موږ احتمالي کلي وایو. او بل چې کوم دی الټرنیټ کی، بدیله کلي. او بل چې کوم دی کمپوزیټ کی، مرکبه کلي. او فراګین کی، بهرنۍ کلي. سیکنډري کی، ثانوي کلي. اوس به د هر یو تشریح وګورو. دلته موږ پښتو لیکل دی، انګلیسي دی او دلته د دې نمبر دی. نیکسټ راځو دلته نه اوس پرایمری کی پیژنو. A primary key uniquely identifies each record in a table. پرایمری کی په جدول کې هر ریکارډ په ځانګړي ډول پیژني. دلته آی ډي نمبر دی 1 2، دا پرایمری کی شو. نیم او سیټي هلته نه اوس پرېږدو. دې ځای ته تاسو وګورئ آی ډي نمبر. په دې آی ډي نمبر کې مونږ پرایمری کی لګول دي، نو دا مطلب دا دی چې دا مونږ ته یو ریکارډ هغه یونیک او دا نل هم نه راځي. دویم مونږ سره دی هغه کاندیډیټ کی، احتمالي کلي چې مونږ تاسو ورته ویلی شو. A candidate key is an attribute or set of attributes that can uniquely identify a record and can be chosen as a primary key. ګوره، کاندیډیټ کی هغه ځانګړنه ده چې پرایمری کی جوړېدلی شي ځکه چې هر ریکارډ جلا پیژني. مثال رجسټریشن نمبر 101 102، دلته رول نمبر دی 1 او 2. او دلته رجسټریشن او رول نمبر دواړه کاندیډیټ کی راځي. صحیح شو؟ دا یو ګورئ، که تاسو وګورئ د 101 د 102 د رجسټریشن نمبر دی، دلته رول نمبر کې راځي. دا موږ پرایمری کې فرض مثال تاسو لګول غواړئ نو دا یونیک راځي، دا هم یونیک راځي. احتمالي کلي چې موږ ته یا کاندیډیټ کی ورته ویلی شو. ښه، نیکسټ راځو دلته په دې کې الټرنیټ کی. An alternate key is a candidate key that is not selected as the primary key. ګورئ، الټرنیټ کی هغه کاندیډیټ کی ده چې پرایمری کی ونه ټاکل شي. ورسېدی پې؟
alternate key is on candidate key that is not selected as the primary key. کچرته مونږ alternate key ولګو دا به candidate key شي خو دا primary key نشي کېدلی. زه مثال ورکوم رجسټریشن نمبر باندې تاسو پرایمري کې ولګوله 101 دی. رول نمبر مونږ الټرنیټ کی 1 2. اصل کې چې کله تاسو په کمپیوټر کې ډیټابیس کې اکسس ډیټابیس خلاص کړئ بیا مونږ دلته دوه ټیبل جوړ کو. یو ټیبل مونږ جوړو په نوم د چا سټوډنټ ټیبل، بل دغه د لپاره مونږ مارکس ټیبل جوړو. مارک د دې چې کومه نمرې دي هغه نمبر یې راوړي. اوس مارک چې کوم دی ته مونږ چایلډ ټیبل وایو یا سب ټیبل وایو. دلته بل چې کوم دی اصلي کوم ټیبل دی مین ټیبل ماستر ټیبل هغه رجسټریشن مونږ هغه کې شوی دی 101 دی فلان دی او 102 نمبر فلان دی 103 فلان دی. رجسټریشن کې تاسو ته ښایي. نو امید ده باندې پوه شوی وي چې الټرنیټ کی څه ته وایي. بل د موږ سره کمپوزیټ کی. A composite key is a primary key that consists of 2 or more attributes. ګوره کمپوزیټ کی هغه پرایمری کی ده چې له 2 یا زیاتو ځانګړنو څخه جوړوي. صحیح شو. مثال رول نمبر 1 سبجیکټ دلته ګورې مونږ مارکس دومره دلته که وګورو چې رول نمبر پلس سبجیکټ دی. رول نمبر پلس سبجیکټ یو ځای کمپوزیټ کی کې جوړوي. ګورې دا یو کس دی دلته مونږ 1 ورکړی دی سره دی نه دا باید یونیک وای. ولې دا پرایمری کی نه لري، پرایمری کی دا نه ده. نو یو سټوډنټ کولی شي چې څو سبجیکټ ووایي. نو د څو سبجیکټو لپاره مونږ د دې پرایمری کی څو ده یو ده. نو هغه یو مونږ تکراروو. کله چې دویم سټوډنټ راشي د هغې سټوډنټ آی ډي کارت آی ډي نمبر چې کوم دی هغه دویم دی. نو هغه فرض مثال انګلیسي میتس جغرافیا وغیره وغیره هغه وایي. د هغې دپاره ټول 2 یعنې مونږ انتخابوو. دریم سټوډنټ دپاره مونږ 3 څلورم سټوډنټ دپاره 4 صحیح شو. نو دې ته مونږ کمپوزیټ کی وایو. دې نه وروسته بل راځي مونږ سره فراګن کی. A fragging key is a field in one table that refers to the primary key and another table. fragging key هغه فیلډ دی چې په یو جدول کې وي خو د بل جدول ته پرایمري کی سره اړیکه ولري. په یو جدول کې وي مګر د بل جدول یعنی بل ټیبل دغه پرایمري کی سره اړیکه ولري. مثال دلته مونږ ورکړی دی سټوډنټ ټیبل مارکس ټیبل. سټوډنټ پرایمري کی دلته راځي 1 2 یو احمد او بل علي دی. مارکس ټیبل چې کوم دی سټوډنټ دا فراګن کی دی. دته مونږ چایلډ ټیبل وایو شو 1 میثس دومره. او دلته کچرته مونږ د دې احمد چې کوم دی چې 1 نمبر آی ډي کارت دی نو دې که انګلیسي هم ویلی شو نو دلته مونږ یې جمع کوو یو یعنی میثس هم وایي. دویم نمبر 1 ریکارډ چې کوم دغه د چا ده د احمد مونږ ته معین کوي هغه انګلیسي هم وایي. بیا هغې مارکس په میثس کې څومره دي هغه په انګلیسي کې څومره دي. صحیح شو. نو امید ده باندې پوه شوي. هغې نه وروسته اخري راځي موږ سره سیکنډري کی. A secondary key is an attribute used to retrieve data but it may contain duplicate values. سیکنډري کی هغه فیلډ دی چې د معلوماتو د لټون لپاره کارول کیږي خو تکراري ارزښتونه لرلی شي. but it may contain duplicate values. هغې کې شاید ډوپلیکیټ راشي. فرض مثال آی ډي نیم سیټي. دلته اوس سیټي چې کوم دی موږ سره هغه سیکنډري کی ده. ګوره یو کس دی احمد دی، دویم کس علي دی. خو دا احمد هم د کابل دی علي هم د کابل دی. دواړو دلته څه راغلی دي هغه کابل دې ته سیکنډري کی. ځکه مونږ خبره وکړه چې but it may contain duplicate value. دلته سیکنډري کی سیټي ده ځکه چې یو ښار کې ډېر خلک کیدای شي هغه دلته درس ته راشي. نو امید دی باندې هم پوه شوي وي. لنډه نتیجه مونږ داسې وایو کی پرپوز. ګورې پرایمري کی هر ریکارډ ځانګړی پیژني، یونیک وي، خالي به نه وي. کاندیډیټ کی جوړېدلی شي پرایمري کی. صحیح شو. یونیک هم نه راځي، یونیک به هم وي. الټرنیټ کی مطلب دا دی چې پرایمري کی خو نه وي خو کاندیډیټ کېدلی شي. پرایمري نه وي خو کاندیډیټ کېدلی شي. کمپوزیټ کی دا کی جوړېدلی شي خو د څو فیلډونو یو ځای کول. یعنی د څو فیلډونو مطلب دا دی یو فیلډ د یو ټیبل نه بل فیلډ د بل فیلډ دغه نه.
فار اګین کې چې کوم دی دا د جدولونو ترمنځ اړیکې جوړوي. په ریلیشنشپ مونږ بیا وروسته وایو، بیا تاسو ته معلومات کېږي. سیکنډ کې د معلوماتو لټون لپاره کارېږي. مطلب دا څوک دی، دا د کابل دی، دا څوک دی، دا د کابل دی، دا څوک دی د خوست دی، دا څوک دی د خوست دی، دا څوک دی د خوست دی. ټیک ده. نو امید ده باندې پوه شوي وئ. نننی کلاس همدومره بس دی. امید په دې باندې پوه شوي. کوم ځای کې مسلې تاسو کولی شئ ویډیو بیا هم د سره تکرار کړئ. که بیا هم تاسو ته کومه مسله وه نو کولی شئ موږ ته په کامنټ سیکشن کې کامنټ پرېږدئ، موږ به هغې باندې کار وکړو تاسو ته بیا دوباره.